بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی په انزرټ کې پیوټ ټیبل. پیوټ ټیبل څه ته وایي؟ دا ډېر زیات ښه مطلب یو فنکشن دی په ایکسل کې. مطلب ته د یو ټیبل ستا سره موجود دی، دې نه تا ته څه فلټر ډیټا پکار ده. فار ایگزامپل ته دا غواړې چې ما ته صرف ډرایورز وښایي چې ټوټل ډرایور څومره سیلریز اخلي، یا ټوټل ټیچر څومره سیلریز اخلي، یا د ما سره ټوټل ډرایور څومره دي، یا میکسیمم سیلری د چا جوړیږي. دا ټول تا په پیوټ ټیبل کې ایزیلی فایند آوټ کولی شي. ها، پیوټ ټیبل ته راځم. پیوټ ټیبل چې کله تاسو کلیک کوئ، تاسو ته به داسې یو ډایلاګ باکس راشي. تاسو وګورئ ټول ټیبل آلریډي سلیکټډ دی، وینئ دا لاین کنه. اوس چې کله دا سلیکټ شي، دلته زموږ سره دوه آپشن دي. یوز ان ایکسټرنل ډیټا سورس، مطلب ته چې پیوټ ټیبل جوړول غواړي دې ډیټا باندې جوړی که نه بهر تاسو بل ځای کې ډیټا پرته هغه راوچتول غواړي. زه خو آلریډي په دې ډیټا باندې کار کوم، هغه وروسته هغه اګزامپل کوو، فلحال په دې کار کوو. دې کې زموږ سره بیا دوه آپشن دي. پیوټ ټیبل ته چېرته جوړول غواړي؟ دا کوم ریپورټ چې اوس ما سره جنریټ کیږي دا په نیو ورک شیټ کې جوړ کم درله که نه پر ایگزسټینګ پر کم شیټ کې چې ته ولاړې په دې کې دله جنریټ کم. نیو به ښه وي. نیو آپشن ځکه سلیکټ کوئ ستاسو دا زړه ډیټا به نه ډسټرب کیږي. په خبره پوهېږئ؟ نیو ورک شیټ سلیکټ کوئ او څه کوئ؟ اوکې کوئ. کله تاسو اوکې کوئ داسې آپشن ډایلاګ باکس به راشي داسې. دلته تاسو وګورئ ما سره هغه ټیبل کې څه څه سیریل نمبر، نیم، پوزیشن، بونس، دا ټول هلته وو که نه. اوس یاد ساتئ دلته زموږ سره لاندې وګورئ روز، رو لیبلز او ویلیوز. یو فلټر دی، کالم دی. اول دې ته راځو. ویلیوز ته به همیشه هغه څیز وړئ کم کې چې مونږ څه نمبرز لیکلي وي، سیلریز وي، بونسز وي، مارکس وي، سیل وي، هر څه چې وي، خو د کم نمبر ریلیټډ چې وي په دې ځکه کلیک کوم. ګورئ ورته دا اټومیټیکلي ویلیوز ته لاړئ. که داسې لاړ نه، فار ایگزامپل ګورئ که داسې نه کېدو، داسې تاسو یې داسې کلیک کوئ او ډریګ کوئ او دلته څه کوئ ماوس بټن پرېږدئ، دلته به په خپله اټومیټیکلي راشي. دغه شان دي بلو سره زه سلیکټ کوم پوزیشن. پوزیشن رو لیبل ته راغی. رو لیبل ته ځکه راځي چې زموږ دا پوزیشن موږ په رو وایز موږ ته د هغې ریزلټ راکوي. اوس تاسو ګورئ لږ ښه، که زه پوزیشن سلیکټ نه کړم، فار ایگزامپل دا ما ختم کو، نیم مې سلیکټ کړو، نیم به هلته راځي. بیا ستاسو خیال دی؟ خو زه پوزیشن اخلم. دا یو ایگزامپل کوو، تاسو لږ وګورئ. نیم ختموم. ګوره اوس پوزیشن هم ښیي او نیم هم ښیي. تاسو لږ وګورئ دلته احمد دی. احمد یو ډرایور دی چې د هغه سیلري 500 ده، او بل احمد نوم باندې یو ټیچر دی چې د هغه دا بونس دی. دا ویډیو به تاسو خاندئ به چې د ډرایور او د ټیچر یو شان سیلري ده، یو سیم بونس دی. خو دا موږ جسټ ایگزامپل دی. ښه، ټول به دلته راځي. بیا چې ستا کم پکاري هغه ته صرف چیک باکس. نه نه نه، دا به نه ډېرېږي، دا به سیم ټو سیم څلور وي، دا نه ډېرېږي. اوس ته خیال وکړه که نه، رو ته ما نیم او پوزیشن دواړه سلیکټ کړي، دلته رو ته دواړه راغلی. لاندې خیال دی که ته ډېر سلیکټ کړې ته به ډېر راځي. بیا اوس دلته لږ وګورئ، زه ته نیم ختموم نو نیم به اوس ما ته نه شو کوي. ګورئ ورته اوس ما ته څه وایي؟ اسسټنټ، ډرایور، سم اف بونس. څومره اسسټنټ چې دي د هغوی دا بونس جوړ شوی دی. ډرایورز ټوټل دا جوړ شوی، ټوټل ډرایورز. ګورئ ما په خبره پوهېږئ؟ اوس ګوره تاسو ته ایکسپلین کوم، او دلته ګرینډ ټوټل هم اټومیټیکلي تاسو ته فایند آوټ کړو چې ټوټل څومره ګرینډ ټوټل څومره راځي؟ 5457. اوس ګورئ د ډرایور باندې زه ډبل کلیک کوم. ګورئ نو تا ته دلته راغی چې ډرایور دا کسان دي. ډرایور څو کسان دي؟ 4 کسان دي. دا د هغوی بونسز دي او دای نیمز دي او دای سیریل نمبرز دي. از اټ کلیر که نه دی کلیر؟ وا دا بل شیټ کې دا جنریټ شو. خو دا ریزلټ 5 شیټ کې جنریټ شو. زه د واپس بل شیټ ته راځم. ښه، اوس ته ګورې بیا اګین ریپیټ کوم بل ایگزامپل. ټیچر زه ګورم، ما سره ټیچر څوک دي؟ دا تنخواه خو دومره جوړه شوې ده، څو کسان دي؟ په دې ډبل کلیک کا، او دا کسان د هغوی نیمز دي، پوزیشن یې سیم ټیچر دي ټول، او دای څه دي؟ د هر یو
separate bonuses دي clear دې لپاره ځان شیټ جنریټ شوې 6 نمبر واپس راځو ولته په دې کې ته فلټر هم یوز کولی شي ماوس له کلیک ورکا ها فلټر هم کولی شي فار ایگزامپل ته غواړې چې ماته نور څوک مه شو کوه صرف ډرایور ماته شو کې اوکې کا اونلی ډرایور برته شو کېږي د هغه ګرینډ ټوټل برته ښایي چې ډرایور ستا نه دومره روپۍ اخلي ستا کمپني ده کلیر ده که فلټر واپس ته کلیر فلټر باندې کلیک کې واپس کلیر کولی هم شي دغه شانتې به دې کې هغه سارټینګ چې څومره دی A to Z هغه پکې هم کولی شي فار ایگزامپل څنګه زه ورته وایم چې ساري A to Z وګورئ اسسټنټ A نه سټارټ هغې ټاپ ته ویوړو ډرایور بیا دویم نمبر واچمین په اخره کې W نه سټارټ نو لاست ته یوړو صحیح ده پوه نه شوې ما په خبره دې نه علاوه په دې کې بل یو څیز هم کولی شو دا سم اپ بونس وی نه دا په دې چې ډبل کلیک کوي نو تاسو دا کولی شئ چې ما ته سم مه معلومه وه دا خو تاسو ته سمیشن معلوم ما ته کاونټ کا په کاونټ چې کله تاسو کلیک کوئ اوکې کوئ دلته درته ښایي اسسټنټ ستا سره کمپني کې ټیبل کې څومره دي 1 ډرایور څو دي 4 دي دغه شان دي منیجر 1 دی سویپر 2 دي ټیچر 5 دي نو کاونټ یې کړه کاونټ دې کم دای نه کاونټ اپ بونس په دې به ډبل کلیک کې ورته تاسو دا راکولاو شي تک سم معلومه کاونټ معلومه یا زه ورته وایم چې ماته میکسیمم وښایه اوکې کا ګورئ میکسیمم مطلب دا چې په ډرایور کې میکسیمم د دې سړي دومره تنخواه ده بونس دی میکسیمم پکې رچا دي مطلب خو زموږ سره ډېر دي که نه منیجر خو یو دی چې یو یې خامخا راوچتوي په ټیچر کې میکسیمم 533 بونس والا دی میکسیمم والا راوچت کړه که بیا ډبل کلیک کوي ما ته مینیمم والا وښایه نو اوکې کا مینیمم درته اوس ښیې په ټیچر کې مینیمم څومره 150 بونس دی از اټ کلیر